أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود أو يهوديان ليست النصارى ندي نصارى على شيء فهشد دين باندي وقالت النصارى أو نصارى ليست اليهود على شيء ندی یهودیان په هیڅ د دین باندې وهم یتلون الكتاب او حال دا د چې دوی لولي کتاب کذالک دغرنګي قال الذين وایغ کسان لا علمون چې نه پوهیږي د مکې مشرکان مثل قولهم پشان د وینا د دوی د یهودو او د نصاراو په خپل منځ کې هم اختلاف. یهودو به دا دعوه کوله چې مونږه په صحیح دین باندې یو زمونږ دا دین ټیک دی او د نصاراو دا دین غلط دی. نصاراو په خپل دا دعوه کوله زمونږ دا دین ټیک دی او د یهودو دا غلط دی. د مکې مشرکانو به ویله چې ستاسو د دواړو دا دین غلط او مونږ په ملت ابراهیمي باندې یو زمونږ دا دین ټیک دی. الله فرمایي چې په الحال په دنیا کې خو په دلایل باندې ما فیصله وکړه د قرآن مجید په ذریعہ باندې او د قیامت په ورځ باندې به عملی فیصله کومه کم گمراه دي بی دین دي په غلط دین دي هغه به جهنم ته بوزم او چې کم په صحیح دین باندې دي هغه به جنت ته بوزم. فالله فصلى تعالی يحكم فیصله وکي عملی بینهم فمند دوی کې یوم القیامه فورد د قیامت فيما فهغ سکی کانو فيه جدی باغی کې اختلافون اختلاف کو ومن ازلم سوق دے غړ ظالم ممن دا چانا منع چې من کوي خلق مساجد الله د جمعتونو د الله نه ايوس کرا چې بیان کړل شي بها په دې جمعتونو د الله کې اسمه توحید د الله یواله د الله نوم د الله وسعو د کوشش کوي فی خرابها پوران ولو پښړولو د جمعتونو د الله کې په شرک او په کوپر سره اولائک دا کسان ما کان لهم د دوی د پاره جایز نو مناسب نو لهم د دوی د پاره ان يدخلوها چې دوی نه نوځي د جمعتونو د الله ته الا خائفین مگر یریدونکي لهم د دوی د پاره په دنیا په دنیا کې خزي شرمندگی دا رسوایی دا ولهم د دوی د پاره په الاخرت په اخرت کې عذاب عظیم عذاب لوی دی. ولله المشرق د الله د پاره مشرق دی والمغرب مغرب دی فاینما تولوا کم طرف ته چې تاسو مخ کوي فثمانو دغلتا وجه الله رضا د الله دا ان الله بشک الله تعالی واسع علیم واسع فراخ ده علیم فوه ده. وقالوا اتخذ الله وعیدا مشرکان اتخذ الله ولد الله تعالی ولد ناز ولو بچه سبحانه پاک الله تعالی د ناز ولنا او د بچینا بل له بلکې د الله د پار ما غسری په سماوات چې پاسمانونو کې دی والارض او پزمکه کې کل له دا ټول دی الله لرا قانتون تابعداري کوونکې دی بديع السماوات الله ناشنا پیدا کون کې د اسمانونو لرا والارض زمکی لرا و اذا قضاو چې کله فیصله وکي الله تعالی امرن یو کار ته فینما پس خبر داد بلندا یقول الله فرمای له دې کار ته کون شا فیکون دا کار موجودی. وقال الذين وایغ کسان لا يعلمون چې نه پوهیږي یعنی د مکی مشرکان وایي لولا يكلمنا الله ولي خبرنا كي زمون سر الله تعالى او تأتينا آية اول نراد منتا فرمائش معجزة كذلك هم دغرنگي قال الذين ویلی دیاغ کسانو من قبلهم چوڑان دی دوینو یعنی عادیانو سمودیانو هم داوینا کڑیوا مثل قولهم پشان دوینا دوی تشابهت یوشان شوی دی قلوبهم ظلون د دوی قد بینا الآیات یقینا چې خمون واضح کړی دی آیاتونه لقوم د پاره د هغه قوم یوقنون چې یقین لري ان بشک مونږه ارسلنا کا تلګری پیغمبر علی السلام بالحق په حق بشیرن زیر ورکون کئی مسلمانانو تا پا جنت سرا و نزیرن او یر ورکون کئی کافرانو تا پا جہنم سرا
ولا تسألو تپوس ونکړل کیږي ستانه عن اصحاب الجحیم په باره د جهنم یانو کې چې دا جهنم ته ولې لاړه د دې په باره کې به ستاسو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تپوس نه کړلی کیږي ولن ترضوا هرگز ګورستانه نه خوشاله کیږي ان کستانه الیهود یهودیانو ولن نصارا او نه نصارا ستانه خوشاله کیږي حتی تر دې پورې تتبعا چې ته ورپسې شي ملتهم د دوی په دین حتی تر دې پورې تتبعا چې ته تابعداري وکړې ملتهم د دوی د دین چې د دوی د دین تابعداري وکړي یا یهودي شي یا نصراني شي نو هله به دوی خوشحاله شي او که ته موحد او د الله دین خلکو ته رسې نو دا اسلام دشمن خلکو دا درنه نه خوشحاله کېږي قل ورته ووایه پیغمبر علیه السلام ان هدى الله بشک هدایت الله تعالی هو الهدى هم دق صحیح رهنمایی دا ولئن اتبعتوا بالفرض والتقدير او بالفرض والمحال کتا تابعداري وکړه اهواهم د دوی د خواهشاتو بعد الذي پس داغه نجاءك چراغ تا من العلم پوه او قران مالکن نب استاد پارا من الله د الله د عذاب نمی ولین سوک بچکون کې ولا نصير او نسوک امدادي الذين كسان اتيناهم الكتاب چې ورکړه موږ دوی ته کتابو یتلونه نو دوی تلاوت کوي د دې کتاب حق تلاوته سنچ د دې کتاب د تلاوت حق ده دا یو معنا شوله دویمه معنا الذين كسان اتيناهم الكتاب چې مونږ ورکړه دوی ته کتاب یتلونه دوی ورپسې کیږي په دې کتاب پسې حق تلاوته لکه څنګه چې په دې کتاب پسې د ورپسې کېدو حق ده اولئک دا کسان یؤمنون ایمان راوړي به په دې کتاب باندې ومن یکفر به او چا چې کفر وکړو په دې کتاب فاولائک پس دا کسان هم الخاسرون هم دوی تاوانی دي